د واک ټلویزیون درنو لیدونکو سلام، وخت بخیر. شپږ بجې شوې. په پیل کې هم د مهمو خبرونو سرټکي. د بهرنیو چارو له وزیر سره د تاجکستاني سفیر کتنه. د کابل بګرام سړک د رغولو د چارو پیل. د عامه روغتیا له وزیر سره د روغتیا نړیوال سازمان د مشر لیدنه. او بنگلاديش کې د 2024 میلادي کال له پاڅون وروسته ټاکنې. نن پنجشنبه د سلواغې 24مه. اوس هم بشپړ خبرونه. د بهرنیو چارو وزارت خبر ورکړی چې مولوي امیرخان متقي په کابل کې د تاجکستان له سفیر سعیدي شریفي سره کتلي دي. د بهرنیو چارو وزیر مولوي امیرخان متقي په دې کتنه کې ویلي چې هیڅوک نشي کولی د دوو ګاونډیو هیوادونو دوستانه اړیکې او د باور شته فضا ته زیان ورسوي او اسلامي امارت له تاجکستان سره د اړیکو لا پراختیا ته پوره ژمنتیا لري. اقتصادي مرستیالۍ خبر ورکړی چې ملا عبدالغني برادر د کابل بګرام سړک د رغولو پروژې د پرانیستې په مراسمو کې ویلي چې د کابل بګرام سړک په بشپړېدو سره به د سیمې اقتصادي فعالیتونه چټک شي. نوموړي دغه راز د هیواد د پرمختګ لپاره د ګډ کار او له نړیوالې ټولنې د مثبت تعامل غوښتنه کړې ده. اقتصادي مرستیال هیله څرګنده کړې چې دغه پروژه به پر ټاکلي وخت او لوړ کیفیت سره بشپړه شي. د عامه روغتیا وزارت خبر ورکړی چې مولوي نور جلال جلالي د افغانستان لپاره د روغتیا نړیوال سازمان له مشر او د پولیو برخې له مسؤلینو سره کتلي دي. سرچینې ویلي چې په دې کتنه کې د پولیو د تشخیص لابراتوار د کارکوونکو پر ظرفیت لوړونې او پراختیا او تمویل، د پولیو پر ضد مبارزې، د روغتیايي خدماتو پراختیا او د تخنیکي غونډو پر اجنډا خبرې کړې دي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت په خپره کړې خبرپاڼه کې ویلي چې دغه وزارت وزیر نورالدین عزیزي د ایران د نفتو وزارت د نړیوالو او سوداګریزو چارو له مرستیال سید محمد موسوي سره کتلي دي. په خبرپاڼه کې راغلي چې په دې کتنه کې د نفتي موادو او اوبلن ګاز د کیفیت ساتنې، د بیو کمولو او د ترانزیت اسانتیاوو په اړه خبرې شوي دي. د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام یا UNDP په علومو کې د ښځو او نجونو نړیوالې ورځې په مناسبت په خپاره کړي راپور کې ویلي چې د مصنوعي ځیرکتیا او معلوماتي ټکنالوژۍ په برخه کې ډیجیټل حل لارو د ښه والي پروګرام په کابل کې ځوانو په ځانګړې توګه ښځو او نجونو ته د زده کړو فرصتونه برابر کړي دي. د ملګرو ملتونو له ماشومانو د ملاتړ صندوق یا یونیسف پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې په کړکېچ ځپلو سیمو کې ملاتړي مرکزونه یوازې د لوبو ځایونه نه دي او ماشومانو ته د امنیت، زده کړو او رواني ټولنیز ملاتړ په برابرولو کې مهمه ونډه لري. یونیسف زیاته کړې چې دا مرکزونه له ګواښ سره مخ ماشومانو سره مرسته کوي او هغه مهال چې ماشومان ډېر اړتیا لري ثبات او آرام ورته برابروي. په ننګرهار او هلمند ولایتونو کې د چاپیریال ساتنې او زرغونتیا په موخه د نیالګیو کینولو ملي کمپاین پیل شوی دی. د لښکرګاه ښاروالۍ مسؤلینو ویلي چې د هلمند ولایت په مرکز لښکرګاه ښار کې د 2000 میوه لرونکو او غیر میوه لرونکو نیالګیو د کینولو چارې پیل شوي دي. د لښکرګاه ښاروالۍ د اوبو لګولو مدیر مولوي انعام الله د معلوماتو له مخې دغه کمپاین به د ښار په 8 بېلابېلو ناحیو کې عملي شي چې پکې 4000 میوه لرونکي او 8000 غیر میوه لرونکي نیالګي کینول شي. په هرات ولایت کې د قانون او صنایع خونې مسؤلین وایي چې له ایران سره د افغانستان د سوداګریزې راکړې ورکړې کچه شاوخوا 15 میلیارډ ډالرو ته رسېدلې ده. د مسؤلینو په خبره دواړه خواوې په ځانګړي ډول د تیلو، ودانیزو توکو، خامو موادو، وچې او تازه میوې په برخه کې پراخه راکړه ورکړه لري. په متحده عربي اماراتو کې د افغانستان سفارت خبر ورکړی چې د ابوظبي ملي هوایي شرکت یعنی اتحاد به د مارچ په 28 نیټې کابل ته خپل الوتنې پیل کړي.
د خبر له مخې دغه چاره به د افغانستان او اماراتو ترمنځ اقتصادي، سوداګریزې او ترانزیتي اړیکې لا پیاوړې کړي. په اماراتو کې افغان سفیر مولوي بدرالدین حقانی د اتحاد هوایي شرکت د سوداګریزو او پراختیایي چارو له پلاوي سره چې مشري یې راحل صدیق کوله ناسته کړې ده. سرچینې ویلي چې د اتحاد شرکت چارواکو په دغه کتنه کې کابل ته د نوو الوتنو د مهالویش ترانسپورتي اسانتیاوو او د کابل ابوظبي ترمنځ د هوایي تګ راتګ په اړه معلومات وړاندې کړي دي. په کندهار کې د 215 البدر قل اردو په یوه اعلامیه کې ویلي دفاعي ځواکونو تېره شپه چهارشنبه د بولدک ولسوالۍ په مازل ګلۍ سیمه کې د 38,000 ګرامو سپینو زرو د قاچاق مخه نیول شوې ده. په اعلامیه کې راغلي چې په دې تړاو یې 2 هغه کسان نیولي چې غوښتل یاد سپین زر پاکستان ته قاچاق کړي. د افغانستان له ګاونډیو هیوادونو ایران او پاکستان تېره ورځ 609 کورنۍ راستنې شوي دي. سرچینې ویلي چې د نیمروز د ورېښمو پله له لارې 14، د هرات اسلام کلا له لارې 7، د سپین بولدک له لارې 10، د هلمند د بهرامچی له لارې 4 او د تورخم له لارې 622 کورنۍ هیواد ته راستنې شوي دي. د امریکا کانګرس د بهرنیو اړیکو کمیټې یو غړي ګریګوري میکس په یوه غیر رسمي غونډه کې د ډونالډ ټرمپ پر پالیسیو له نیوکې سره ویلي چې د هغه له پریکړې وروسته د هغو افغانانو پر مخ امریکا ته د ورتګ ټولې دروازې تړل شوي چې 20 کاله یې له امریکا سره همکاري کړې وه. هغه ویلي چې د نورو لارو سربیره د کډوالۍ ځانګړې ویزو یعنی SIV ځنډول او د لنډمهالي محافظت وضعیت لغوه کولو په زرګونه افغانانو او د هغوی پر کورنیو منفي اغیز کړی دی. هغه له کانګرس غوښتي چې پر دې پالیسیو د غور او مناسب تقنیني ځواب چمتو کړي. د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي محمد صادق پر ایکس لیکلي چې د یوناما له مرستیال او بشري مرستو همغږي کوونکي انریکا راټوټای سره یې په کتنه کې د افغانستان بشري او امنیتي وضعیت په اړه خبرې کړي دي. په دغه کتنه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ او نورو سیمه ییزو موضوعاتو په اړه هم خبرې شوي دي. الجزیرې خبري شبکې راپور ورکړی چې د 2024 میلادي کال له پاڅون وروسته بنګلادیش کې د لومړنیو سراسري ټاکنو د رای اچونې بهیر پیل شوی دی. په راپور کې ویل شوي چې د رای اچولو مرکزونه تر سخت امنیتي تدابیرو لاندې پرانیستل شول او د رای ورکولو په شرایطو برابر نږدې 1.27 میلیون بنګلادیشیان د رای اچونې مرکزونو ته روان دي. د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ صندوق یا یونیسف پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې د رفح د بندر بیرته پرانیستل یو مهم او د هرکلي وړ ګام دی، خو لا هم بشري مرستې له همدې لارې غزې ته نه رسیږي او طبي لیږدونه ډیره محدوده ده. یونیسف ویلي چې د ماشومانو د ژوند د ژغورلو لپاره باید ټول بندرونه او لارې په پراخ کچه او هممهاله توګه پرانیستل شي او د دواړو خواوو خلکو ته د خوندي او باعزته تګ راتګ زمینه برابره شي. یا د ادارې ټینګار کړی چې د طبي لیږدونو سملاسي او د پام وړ زیاتوالی حیاتي ارزښت لري ځکه ډیری ماشومان په کړکېچن وضعیت کې دي او بیړنۍ درملنې ته اړتیا لري. مرستندوی بنسټونو تر دې مخکې خبرداری ورکړی و چې د محدودیتونو دوام به په غزه کې بشري وضعیت لا پسې خراب کړي او د زرګونه ماشومانو ژوند به له جدي خطر سره مخامخ دی. او وروستی خبر مهم دا چې د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زیلنسکي پر خپله ایکس پاڼه په لیکلي بیان کې ویلي چې روسیې په ابوظبي کې د امریکا لخوا د انرژۍ اوربند وړاندیز ته هیڅ مثبت ځواب نه دی ورکړی بلکې لا هم بریدونه زیات کړي دي. زیلنسکي ویلي د روسیې دا اقدام په ډاګه کوي چې پوتین دمګړی د انرژۍ د هغه اوربند لپاره چمتو نه دی چې په ابوظبي کې د امریکا لخوا وړاندیز شو. له ملتیا او لیدلو مو مننه. وروستي او مهم خبرونه مو همدومره وو.